الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اليوم مبارك كتابك لازمنا نحن درس تيد الله سبحانه وتعالى بتوفيق سره ومسألة إيمان روانة تفاصيل ده إيمان چه إيمان زيتي كميجي ودغشان إيمان ده زراء إقرار ده جب ويناو ده اندامون وعملت وي أو دغشان ده خوارج وباقي ده بند رد جاوي بحر گناه بند سره كافر كي ټولې مسلې روانې وي خیرنۍ باب چې کوم مونږه بیان کړی وو هغه باب المعاصي من امر الجاهلیه ګناهونه د جاهلیت کار دی یعنی په هر ګناه باندې سړی کافر کیږي نه په بای کې حدیث راوړو د ابو ذر غفاري رضی الله عنه د هغې نه بعد باب دی باب وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فسماهم المؤمنين ديزي كده مسألة ثابتي ويقول الله سبحانه وتعالى وسورة الحجرات كويتش وإن طائفتان من المؤمنين كشرت بودلي ده مؤمنان اقتتلوا يوم السرجنجوك بودلو سيجلوكو جنجوكو استدلال دي ده كي ويالله وتبيا مؤمنان وي سرد جنگ وتسوي مؤمنان يعني مطلب ده چه رد ده بخوارجو بانده چه غوي بحر گناه بانده سره كافر كي دي زي كوز دي دو دلو جنگ کرده خو كافران شوي نده بيا مؤمنان دي ببعي كي حدیث روڑه ده ده احنف ابن قيس ويچه ذهبت لأنصر هذا الرجل زروان ما دا علی رضی اللہ عنہ مرستی لہ پا جنگ جمل کے جنگ جمل اگا واقعہ معروف واقعہ دا انشاءاللہ تفصیل دا غیب روان و باز زینو کی رازی علی رضی اللہ عنہ سر چی اختلاف را غلو دا باز صحابہ کرامو پا دا مسئلہ کی چی دا عثمان رضی اللہ عنہ دا قاتلین سر بسکو كمو چه عثمان رضي الله عنه شهيد کرده ونوی زروانو ملاغم رستره فلقيني ابو بكر نو ابو بكر رضي الله عنه رسر ملاوش يو ابو بكر ده او بل ابو بكر ده لدوانو كي فرق ده ابو بكر اغا غمشر صحابيه او دا ابو بكر دا بل له وما تيوي چه اين تريد تچرت رواني وما تيوي چه انصر هذا الرجل ده دغس لدي مرستل رواني وقال ارجع ما تويتي واپش وديكي قوتي موا فإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ماذا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا خبره وريدله إذا التقى المسلمان بسيفيهما كلاش دو مسلمانان يوبلت مخامخش ودوان سر التوري فالقاتل والمقتول في النار ناغسوك چه قاتل لے غم پا جهنم کرے او کم چه وجل شئے لے غم پا جهنم کرے ویموتی چه یا رسول اللہ هذا القاتل فما بالو المقتول قاتل خو سیدہ منگے بخبر پوشو دے چه دے ولی جهنم تلا خدا مقتول ولی جهنم تزی رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہو کان حریصا على قتل صاحبه ددم ہی رسو چه لاخبال رور ملک خلاس پی برنشو ناغا پہ مخ کی شہدہ مرکو دی حدیث ندا مسئلہ ثابتی پاسل کی چھو گرہ پیغمبر ہوئی اذا التقى المسلمان بسیفیہم کل چھ دو مسلمانان توری رواہ سے جنگی جنگ کئی دیو بل سر خوبیم سے دی مسلمانان دی بدی گناہ سر کافر شیوی ندی پاتی مسئلہ دا صحابہ کرام بمنس کے جکم اختلاف راغلہ پا جنگ جمل کی دیکھیں شک نشتی جب آغا وقت کی دا واقع نور دیسی واقعی جب آئی کی حق دا چا سرو اگر دا علی رضی اللہ عنہ سرو او دیزی کی استدلال دا احنف ابن قیس دا ابو بکر
د دې حدیث نه علماء ویلي چې دا استدلال کمزوره دی وجدار چې د مطلق حدیث ذکر کړی دلته خو دا جنگ کوم اختلاف چې د صحابه کرامو په منځ کې راغلی هغه حدیث خو نو چې یو بل وجل او یو بل ختمول نو د عام حدیث نه استدلال په دې مسله باندې کړی دی ځکه احنف بیا د دې خبره منلی نه ده هغه به تلی او د علي رضی الله عنه سره او د هغه په ملګرتیا کې و په جنګ جمل کې او باقی تفصیل به انشاءالله دې مسلو راځي بإذن الله د هغې نه باندې باب راوړی دی باب ظلم دون ظلم باب په بیان د دې کې چې ظلم ټول یو شان نه دی بس ظلم د بعض نه کم دی دلته دا ثابتول غواړي چې ګناهونه ټول یو شان نه دي بس ګناهونه انسان به کافر شي خو به بعضو نه کافر کیږي نو په دې کې مرد کوي په خوارجو باندې او موږ به کوشش کوو نن چې څومره ابواب ویلی شو هغه به ووایو باقي چې کم کتاب الایمان کې کم ابواب دي دا به پرېږدو او د هغې نه بعد به کتاب العلم شروع کوو د علم مسایل او موږ د دورې پاورې کې ویلو چې دا مختصر دوره ده د صحیح بخاري صحیح بخاري هلته زموږ په ملکونو کې چې په مدرسو کې پړاوي نو په یو کال کې دوره کوي او په یو کال کې هم نشي ختمولی او بیا د هغوی هغه دوره هم داسې نه وي په اوله کې لږ تفصیل وشي بیا په آخره کې بس وایي او استاد ورته به کرسۍ ناسي شاګرد وایي رواني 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 او په یو کال کې ډېر به مشکله ختموي نو په دې دوو میاشتو کې صحیح بخاري پوره ویل دا ناممکنه خبره خو بعضو ځایونو کې بعض حدیث به پرېږدو چې واضح وي او دغه شان هغه خبرې به رامخې ته کوو چې کمې اهمیت او د هغې وضاحت پکار وي چې مقصد یو سړی په هغه مسله باندې پوه شي لکه اوس دلته د امام بخاري رحمه الله غټه دعوه څه ده ایمان کمیږي زیاتي دغه شان ایمان قول او عمل دی او دغه شان په ګناه کبیره باندې سړی کافر کیږي نه یعنی په خوارجو باندې رد په معتزله باندې رد په مرجئو باندې رد دلته مقصد دی چې په دې موږ پوه شو بیا د هغې نه بعد چې که بالفرض بعض ابواب پکې موږ پرېږدو هغه اثاري نو هغه سړی ځان له چې ترجمې سره یا مختصر شرح والي د هغې نه هم زده کولی شي نو دلته باب راوړي باب ظلم دون ظلم وایي ظلم ټول یو شان نه دی بای کې حدیث راوړی دی وایي چې عن علقمة عن عبد الله دلته عبد الله نه مراد عبد الله بن مسعود دی وایي چې لما نزلت کله چې دا آیت نازل شو الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم هغه خلک چې ایمان یې راوړی او بیا یې د خپل ایمان او توحید نه یې ګډوډ کړی د ظلم سره اولئک لهم الامن وهم مهتدون الله به دې خلکو له امن ورکوي او هدایت به ورکوي وی قال اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم د پیغمبر صلی الله عليه وسلم ملګرو دا خبر وکړه اينا لم يظلم يا رسول الله په مونږ کې کوم یو ظلم نه دی کړی مونږ کې خاري ظلم کړی نه بیا خو مطلب دا چې یعنی مونږ کې یو تم هدایت نه ملایوي فانزل الله نو یل نه دایت نازل کو ان الشرك لظلم عظيم شرک لوی ظلم دی بعض روایتونو کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل ویلوي تاسو د لقمان حکیم نصیحت نه دی اورېدلی د هغه زوی ته چې یا بنی لا تشرک بالله ان الشرک لظلم عظیم دلته د ظلم نه مراد په دې آیت کې څه دی هغه شرک دی شرک د ټولو نه لوی ظلم دی چې انسان یې د ځان سره کوي د ظلم اقسام دي یو ظلم دا دی چې انسان یې د ځان سره کوي نو د ځان سره چې کوم ظلم کیږي په هغې کې لوی ظلم کوم یو دی هغه شرک دی یعنې یو سړی انسان د همیشه دپاره ځان جهنمي کړي او د الله هغه عذاب ته ځان وتړي او هغې ته ځان تیار کړي چې هغه صحیح د عذاب دې راځي په ما باندې انه من یشرک بالله فقد حرم الله عليه الجنه ومأواه النار چې شرک وکړو الله به جنت حرام کړو د همیشه دپاره ځای جهنم شو نو څومره لوی ظلم یې وکړو دې ځینې په اصل کې امام بخاري دا مسله ثابته کړه
چې ظلم ټول یو شان نه دی او ظلم ګناه ده، نو ثابته دا شو چې ګناهونه ټول یو شان نه دي. چې سړی ګناه وکړ مونږ ټاپټس د کفر راواچو، نه، مونږ به ګورو چې آیا دې ګناه ته شریعت کفر ویلی دی او که نه دی. که شریعت د کفر ویلی به یې صحیح ده، که شریعت د کفر نه ویل مونږ ته کفر نشو ویلی. دغه شان په دې کې رد شو په مرجئو باندې، وایي چې ایمان له ګناهونه نقصان نه ورکوي، او دلته واضح شو چې نقصان ورکوي. دې ځکه یو فایده هغه ده په دې آیت کې الله وایي چې په چا کې توحیدي او مضبوط توحیدي دې خلکو له به الله امن او امان ورکوي. نو که څوک هم دا غواړي چې زموږ په ملک کې او زموږ په علاقه کې امن راشي، نو د هغې دپاره یو طریقه دا ده چې توحید به عام شي. نو چې کله دې توحید عام کو، خلکو ته دې بیان کو، هله به په دې علاقه کې بیا امن او امان راځي. او په دې درته قسم خورم د الله په نوم باندې چې که ډېر څه وکړي، یو حکومت، یو مشر، یو امیر، یو والي، چې زه دلته امن راولمه او په هغه علاقه کې توحید نه وي او په هغه علاقه کې شرک واقع، په شرک خلک واقع، هلته امن نشي راتلی. دا د الله سبحانه وتعالی دې خبرې نه دا فایده راوځي. د هغې نه باندې باب راوړی دی، باب علامة المنافق. دا باب راوړی دی د منافق د نښو په بیان کې، چې د منافقت نښې نښانې دي. اصل کې دلته دا ثابتول غواړي امام بخاري رحمه الله چې ګناهونه ایمان له نقصان ورکوي. وګوره د دې منافقانو ایمان خو یې د هغه چا په شان نه دی چې هغه رښتینې مؤمنان دي او د نفاق نه پاک دي، دواړو خو یو شان نه شي کېدی. یو ملا شرحه کړې ده د دې صحیح بخاري، او هغه په دې مرجئة الفقهاو کې، یعنی فقهاو کې بعض هغه دي چې هغه دې مرجئه ډلې کې دي چې عمل په ایمان کې نه دی داخل. اوس هغه د دې بخاري شرحه کوله، او دا اولنی کتاب الایمان ټول په هغه باندې رد و. دا څوک چې شرحه کوي په ده باندې رد دی ټول. نو د زړه پړسېدلی دی چې څه وکړم. نو بیا چې کله دې ځکې دې حدیثونو ته رسېدلی دی، نو بیا دا خبره به کې بې اختیاره لیکلې ده. و امام بخاري ډېر اوچت عالم و، خو دا دی چې متعصب و ډېر. دا اوس په یو مسله پورې خطې دی و خطې دی و ته په اصل کې په هغه بدې لګېد، هغه یې راګیر کړی او مجبور دی چې شرح یې وکړي. ځکه چې نن سبا چې بلکې د پخا نه چې یو عالم غټ خدمت کول غواړي، د غټو کتابونو شرحه کوي. نیت خو الله سره یې چې دی، د امت خدمت کول غواړي، که ځان مشورول غواړي، هر څه خو معامله د الله سره. خو شرح یې کوي، هغه هم د دې شرحه کوله. نو سجي پورې ځان راټینګ کړی و. خو کله چې دا حدیثونه په ډېر شو، دا ردونه د هر ځینه برالو، او په یو ځکې هم امام بخاري نه پرېږدي، نو بیا دا خبره بې اختیاره د خولې نه ووته. امام بخاري ښه عالم و، خو دا چې ډېر متعصب و، اوس په دې مسله پورې ختې ده، کلمې ترې وویستې. نو دلته امام بخاري رحمه الله دا مسله ثابتوي چې ګوره د منافقت نښې نښانې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړي دي، او دا منافقت ایمان له نقصان ورکوي. نو څنګه تاسو دا وایئ چې ګناهونه ایمان له نقصان نه ورکوي؟ نو دا خبره به کوم رانه دننه چې آیا منافق او مخلص مؤمن یو شان دي؟ نه دي یو شان. د دوی ایمانونو کې فرق دی. دلیل دی په دې باندې چې ایمان کمیږي زیاتېږي. حدیث اولنی راوړی دی د ابو هریره رضی الله عنه. ابو هریره رضی الله عنه وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، آیة المنافق ثلاث، د منافق انسان درې نښې دي. منافقت لن تعریف دا دی چې باطن یو شان یو ظاهر بل شان. دا لن تعریف دی، اگر که علماء ډېر تعریفونه کوي په لغت کې او په اصطلاح کې. او منافقت په دوه قسمه دی. یو هغه منافقت دی چې انسان کفر ته وباسي، لکه منافقت د عبدالله بن ابی بن سلول، چې په زړه کې کفر او په ظاهره کې صحیح
اسلام او دیتا اعتقادی منافقت و یعنی باقیده که منافقته او دویم دی عملی منافقت و دی سر انسان نکافر کی خود دوم ردا چی دا نفاق اغبل غرط نفاق تلاری کولاوی نو دیر غرط خطره کی دا سره وز دا کمی نخی چی ذکر کی دا کم منافقت تی عملی که اعتقادی دی نا عملی دی دری نخی دی منافقت دا منافق انسان اذا حدث کذب چی خبری که دروغ وی ذکر پا سلفو کی دا بازو ندا قول نقل لی وی کچر تا اللہ زمان دا وخ منافقان ختم کرو نو من با بدلارو کسو کی بے یریگو سوک بنی دا غب آغا وقت کی وی وچی زمان با دا وخ کی اللہ دا منافقان ختم کی نو سبب آتیش پھر لک خلق تیچا اللہ دا منافقت دا بیماری نساتی لی جی و دا گو رکنا یو نا خیصد چی خبر کئی نو سوی دروغ ہوئی دا بیماری عام دکن عام بیماری تا دا سرو تا دا دیر و دا سوچ نشتی چی دا گو را دا منافقت یو نا خواد او دوی ما نخیص دکر کلی دا و اذا وعد اخلف او کلی چی لو زکی نو بیاد آغی خلاف ورزی کئی تا دا منافقت دوی ما نخواد تم گوری یو قسم دروغ دی بدلت دا فائده دا ساتی چه هر وعده نپورا کون که منافق نی و تا یو کس تاوی چه سبا با در زمان لوز سبا لانده ولی گاڑ خراب ولی بیمارو ولی بل زوری کار را پیخ شو تیم ملاونش دا منافق تا ندانه دی خدا کم یو دی چی کم تیم کی لوز کئی او پزلکی چی نبی پورا کو دلتا اغم کس مراد دے داد منافقت نخده بیا و اذا اتو مینا خان او کل جو سر امانت کئی دی نو خیانت کئی کل چی امانت کئی دی نو آغی کی خیانت کئی دا دریم نخده اللہ سبحانه وتعالی هم قرآن کی دی طول خبرو تا اشاره کردی را خو من دا وقت دا کمی دا لاسا پیو مسئلہ کی دیر تفصیل نکو اللہ دا مؤمنان و شان ذکر کردی دا قرآن کی چا اگوی رشتینی اگوی لوزون پورا کی او امر کردی دا چی امانتون اخپل و زینو تا ورسل گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل دا مکین تو مدینیتا نو دا غصر امانتون پراتو دا چا دا مشرکانو دا مشرکانو مجیب خلقو چی کل باغوی لا الہ الا اللہ وی نوی بیدا در وجن دے او بیا بیا لکسات بعد امانت رو با بیا پیغمبر سرکی خودو نو چی او سڑے ستا پا دی امانت کی خیانت نکی او ستا پی یقین دے نو سنگی او سڑے دا اللہ پا بارکی خیانت کئی او ذکر دا حرق لگا خبر منگ سر تیرشی وکن حرق سمر و خیار وی تاسو چه دا مخ کی پا دبانی دا دروغ و تجربه کردی دا دروغی ویلی وی نا وی چه او سلی دا انسانانو سر دروغ نوی نو اغبا دا اللہ و بارکی بسنگ دروغ وی دا غیر بعد حدیث تی دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اربع من کن فیه کان منافقا خالصا سلور خبری چی بچا کی دے خالص منافق تے اس کا سکتا تا پوچھو کی جی لدی سا مطلب شدیو کی دری ذکر کے دلتا سلور نو آل تے دری ذکر کے لئے عامی دلتا ہوئی دا سلورم پاکی بلا یادکا کدہ پاکی ہونو بے خالص منافق تے ومن کانت فیه خصلت منہن او بچاکی چی بودی سلورو کی او خبرو کانت فیه خصلت من النفاق حتی یدعها نو پدکی دا منافقت یو نخدا تردی چی پریدی اذا اتو من خان چی امانت وسرکی دنو خیانت کی و اذا حدث کذب او چی خبری کی نو دروغوی و اذا عاہد غدر او کل چی لوزو کی نو نیپورا کی غدر کی
وإذا خاصم فجر أو كلتي كشرت جغل كي نو بجغل كي بيا كنزلي كي نو كم نخب كي دل تزيات شو جغل كي كنزلي كي دي رده سوچ خبر ده ورده سلور ونو خبرو تده سوچ اوپا كارت چه خبری كي درو وي سمر عام هذا او چه لو وزو كي نه پورا كي ده بماري معام هذا امانت كي ده خيانت كي ده معام بماري ده بیده زمان ده پختنو ده پار خصوصاً چه جگڑی که نو کنزلی که ده ده منافقت نخده و جگڑی که و کنزلی نکه ده بعض ظالمان سپک خلی او چه بکمزی که شروع کلا او بی خصوصاً آغا بی دیر سپک انسان ده چه بجگڑی که ده چا مور خور یاده ده ده خز دیسی کم او ده مور دیسی کم خیلی که اس مسئلہ ستا دسر اگر خور و مور بکی سکارت اسم را سپک کار دیو کچھ یو با پڑده زنانا یو ازتمن زنانا چی با کور کی راستا چاری دیلی نن تا غد خلکو بمخ کی و کنزل اسم را سپک کار دیو کو دا عام دا بلکی دی بازو خو اگر تکیه کلام چی دی اگر دا خلکو خور مور یادوال دی پا معمولی خبر آباد دی بلکی دی بازو بانی خو دی نخی دوم را زور کرده دا منافقت چی ملگری دیو بل سر گب شب لگه اینو بلی گب شب که دیو بل خور مور کنزی او بی او خاندی دا یو دا قبل خور تا کنزلو که او خاندی اغا بی ادنی مور تو که دا خنده و دا مزاک دیو بل خزو تا کنزلی کول دا دا منافقت غطی نخی دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کرده دی دا فائده دا ساتین چه دا منافقت نوری نخیم دیسی بعضو روایتونونا علماء رویستی دا و آثارو کشتی نماس دا وقت نیشتی او ما بتوسط تفصیلن دا نخی ذکر کرده دیری ناشنا نخی دا سلفو بیا ذکر کرده دی و آثارو کرا غلی دی یو نخی بکیو ایدادا چه منافق انسان چه کل یوازی نو دا اللہ بندگی نکی سوستی او چی کل خلق وین انو بیا عبادت دیر پا جوش سرکی دمین دو فائدی دو پارا ذکر اکڑا پا کدائی چی کل زان لگی نبیا ایسو منا که دش پیر پاسیو نتا جود خو چی کل وینی چی خوشا کی کسان دی او ننی دا غوی سرش پا دا نو دی بسد را پاسی تا جود را پاسی سب سر خیل خیلم سر چا دا پارا که ده خود ده پاره که واضحه ده که چر تا ده ده تاجود و سر شوق وی او ده ده طریقه وی نو بیا خوب ده پا تیرشیوی جوان کیون کرده وی زن لچه کلی وی خو زن لگه اغیر نکه و ده چی ده خلق و دلسه پا عبادت که جذبه رازی پا دیم یه را پا کرده پا دی یه را پا کرده زکه چی یو سره عبادت که اغیر یوازیم که چی اخلاص پا که یوازیم که ده خلق و مخیم که بعض روایتونو که یو نخد دار اغیلی دا چی دا شپی پا کٹ که دا درگی پشم پروتی او سهر لپا بازارونو که چلی وی سمت دا کٹ که درگی پشم پروتی دا سر عبادت نکه دا شپی چی او دشی بس فکس پاک تیم را پاسی پا کم تیم چی مزدور ای لازی دا هم گره دیگری خبره او بیای پا بازارونو که آغا هلی گیا دوم را اوچت آوازی چی لوڈ سپیکر دم زورت نی او دوم را زور کئی چی دا کرین نزیاد زور کئی او چی سو تاوی آغا در اوچتایی لگی چی کم کار و تاوی آمک دا پتا دوی کولیشو هر شیع کئی خو چی کل عبادت لرائش نبی بدکی سره کل یو بانا کل بلا بانا کل یو بانا کل بلا بانا نو کوشش کوئی چی زان دا هر آغا خبری نساتی چی انسان پیری گی جیر دا با منافقتی دا غیر انسان زان لری ساتی کورا حنظله رضی اللہ عنہ آغا صحابی چی دا شهادت نباد ولی ملائک غسل وکڑا و غزوان صحابی اگه یو پیر دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سر ملاو شو
ناغوت إيه حنزل السنجي ونافق حنزل منافق يا بوي. أبو بكر الصديق وتهي توجت إنسان إذا تسع تدا خبريك يقول من دب يغمر سر ناس أغرت الدين بيني دي إيمان كيفيتهم يوشين بيش دي بچو سر كينو دي خبلوان سر وبدي كور كينو بیا په خپل دنیا کې لیږي یعنی دومره دغه اوچت ایمان دی چې د کور کې کېناسته دی بچو سره دا خبرې اترې او د هر څه دم دته منافقت ښکاري. بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله فیصله وړه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې وي حضرت دغه خو ډېر اوچت کیفیت دی دا کوم چې ته بیانې که چېرته تاسو داسې شوی نو بیا خو به درسره ملایک لاسونه میلاوي د اسمان نه به راکوزي. خو دومره ده چې ساعه و ساعه دین بم کې سوخ او سوخ به دنیا م کې دغه منافقت نه دی نو دومره اوچت انسانانو ته وګوره په ځان باندې یریدو د څه نه د منافقت نه او دې باره کې به ځان له باب راځي په دې کتاب الایمان کې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعض منافقان ښوولي وو حذیفه بن الیمان رضی الله عنه او الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ښوولي وو بعض ټول منافقان یې ورته نه دي ښوولي بازی و تخولی او بیا و ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم عامی نخی ذکر کړی الله بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته عامی نخی ذکر کړی چې ته به هغوی په خبرو کې پیژنې چالاکې دسې دسې قرآن کې تذکره راغلې نو بیا هغه دا نومونه راواغوستو حذیفه ته یې وښوو دا صاحب سر رسول الله صلی الله علیه وسلم د راس خبرې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم حذیفه ته کولې. بیا وروسته د رسول صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد یو وخت حذیفه ووی د شپې راته ورولټکېدو چې ما کولو کنه امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه ولاړه وی ما ورته چې دا ټیم څه خدمت ته یو ما ته وی چې خدمت دا دی چې دا ته پوښتنه دننه کوم چې دغه نمونه د کم کم څوک پکې دي ځکه چې دا خو راز دی تاته پیغمبر ویلې خو صرف دومره راته ووایه چې زما نوم پکې شتي کنه ناغور جواب ورکو استان په کې نشتی او دنن نه بعد بزه د دې خبرو جواب چاله نه ورکو د عمر په شان ایمان او دغه په شان انسان هغه یریږي په ځان باندې منافقت نه او زمونږ دې حال ته وګوره او زمونږ دې غفلت ته وګوره والله داسې ژوند تېرو لکه مونږ چې بس بالکل جنتیان یوسف فی صد او جنت ته بځو هېڅ پروا هم نشتی ای سوچ هم نشتی چې آخرت دی قبر دی مرگ دی الله ته مخامخ کېدل دي اوس دقه سوچ دی سهار نه ماښام وګورې چې دی کور به څه کېږي او د بچو به څه کېږي او د ویزې به څه کېږي او د جیداد به څه کېږي دقه خبرې روانې دي په بیلټکونو کې دقه خبرې په بازارونو کې بلکې دقه خبرې په جوماتونو کې په جوماتونو کې هم چې کېني دی یو بل سره خبرې کار تلی نه وي تلی کم ځای کې کار په جومات کې دننه هغه جوماتونه د دنیاوي خبرو نه بچ نه شو نو یېره پکار دی د منافقت نه الله دې موږ د منافقت نه بچ ساتي. د هغې نه بعد باب راوړی دی باب قیام لیلة القدر من الایمان د لیلة القدر په شپه باندې قیام کول دا هم ایمان دی وایي څه دې ثابتول غواړي عمل په ایمان کې داخل دی دلیل پرې دخی امام بخاري هسې خبره خو نه کوي دغه مولوي صاحب زړی ولې راپړسولی و خو په دې راپړسولی و که نه چې صرف خبره نه کوي په خبره باندې بیا دلیل هم ښیي دلیل دا دی د ابوهریره رضی الله عنه روایت دی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده من یقوم لیلة القدر ایمانا واحتسابا څوک چې د لیلة القدر په شپه باندې تاجود کی منذ کی ایمان و احتساب د ایمان د لاسه و احتساب او د ثواب د ګټلو په نیت باندې غفر له ما تقدم من ذنبه مسمر گناهونه چې تیر شي د غبط الله ټول وبخ. امام بخاری د دې ټکینا دلیل نشي دا من یقوم لیلۃ القدر ایمانا چې څوک تاجود کوي د لیلۃ القدر په شپه باندې د صد لاسه د ایمان د لاسه د ایمان ورته وي چې عمل وکړه الله به ورله ګناهونه وبخي تیر شوي او دا انشاءالله دا مسله به د روجو
مسائل چکل رازی کتاب الصوم التو بيد ليلة القدر تفسيري مسلم رازي جدا بكم شبيه وسكة والبكار دي وسنة داغينا بعدي حديث لو لخات داغينا مخي دا فايدة وصرية دا ساتي چه دي سرازي حديثونا كي الله بولا ترشي وقنونه وبخي بعض حديثونا كي ديو عمل جزاي داخل الله بولا ديو كان قنونه وبخي لكن يوكا القرون بكم رغبة خلقية ها؟ نادي يوكا القرون جودة بخلقية بكم روجا ها؟ محرم روجا نولي من الجردة ها؟ ما تقول حالاتنا نور سخكاري محرم روجا بدو كان قلنا ترشي ولا تنكي بكم روجا بخلكي عرفات روجا دي سي عزيزي هدي شنو كي يو كان روجا دو كان لا ترشي خوتي كلام دي سي لالو بحديث كي جل الله بولا ترشي ولا تنكي قلنا وبخي ده حديث كمزور ده قانون او قاعده يا رساتي زكي تي ده خاصيه سر دو چاري هذا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ایو مولی سب تخریر کو نومی نالم دی نوم آغستون جا خجورش دیر مشہور دی دیر اس مل لی ناغد اخپل استاز قیسہ کونا وی زمان استاز پا توحید باندی کتاب لکلے ہو اس دا دی عقیدیت ہو گورا او بیدہ خود اخپل استاز دی یاد کرن چاہ استاز بی پا توحید گورا سلی کلی ہو نوی بیاغ خبر کولا چی دو مورا پس دو ملائک رالو او را توی جی زجی جو دا اللہ مخیطا وی زویری دم چیر دا بوس اللہ برا تو گره سو جی دی کتاب کی میں گره غلط سلی کری گره غلط سا انسان کمزور دی سلائی میشن اسم بطق بزان تا دا کمزورتی و دا غلطی کی خیر وی اللہ تا مخاموخ کرم وی اللہ وی جی پلانی دا کتاب تا دی کری شاو مالی کلی وی اللہ ورطوی چی دا کتاب می دوم را خوخ شو چستا تیرشی و راتلون که گناون می طولو بخلزا تیرشی و راتلون که گناون می طولو بخل بیا مولی سیم غصو چا دا چا پی رد کردو کنن پا دخو استاز والا نوی دے کافرو نن سماوی خلق پا دبسی خبری که اللہ ولوی تیرشی و راتلون که گناون بخلی دی اوی خلق پا دبسی مخابری که دا لاغذوان با توحید کی کتاب لکلاو یعنی دا بکل عقیدہ و توحید یا دو دا حالو چی توحید دا بلکل خبر نہیں جی لاغب سحالی زکی و صوفی مولانا یو کتاب کی دا خبر لکلی مولی سب دا انڈیا دا پوخا خو یا انڈیا و پاکستان یو دا آغا وقت مولاو وی چی کم سڑے پا توحید کی غرق شی توحید کی غرق ستا ہوئی یعنی توحید کی ڈوب شی تیٹ موحید شی نویدت بیا مخلوق او خالق یو شنخ کاری وحدت الوجود عقیدہ کنی چلکا اللہ پا مخلوق کی دن اچھا ما سوچ کو میں دا چھے تیٹ موحید نو دا شیطی جوڑ شی ندوی بنا رکی اچھا موحید نہیں چاہا بگوری کم کفریاتو کی بروتی بیا خبر میں دا کہولا چھے تیرشوی و راتلون کی گناہونا کا حدیث کی رالو دیشن دا حدیث بسی دا کمزوری واللہ عالم باب دے باب الجہاد من الایمان باب پر بیان دے کی جہاد دے ایمان یو برخا عمل دے حدیث دے دا ابو حریر رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اوری دلی دا انتدب اللہ عز و جل لمن خرج فی سبیلی اللہ زمانہ تغستے دے داغ کسانو چکا موزی دا اللہ پلار کی بعض یاران دا فی سبیلی ہی دا اللہ پلار کی وطسیم دقی توجی تلائنی و برستنی دا اللہ پلار کی گرزے حرزی کی خبر حالت تاوی فی سبیلی مطلب یعنی سمطلب دے جہاد کی اوزی
لا يخرجه الا ايمان بي او تصديق برسلي او دیچ دا وتلی د سچ ویشتي الله وی په ما باندې ایمان او زما په پیغمبرانو باندې ایمان د دغې د لاسه وته خلص زمانه تلی سبول ورکی ان ارجعه بما نال من اجر او غنیمه دا الله لوس کیخه وی چې کم سړی زما په لار کې ووته د جهاد د پاره ایمان په ما باندې او په پیغمبر باندې نو ایده که واپس رازی نو اجر و غنیمت سر برازی معنی غنیمت بول اللہ ورکی او داغی سر اجر بول اللہ ورکی غازی برازی او ادخله الجنه یا به جنت تن نباسم یعنی مراد تسره شهادت تی ولو لا نشق على امتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم که زما امت تا دا خبر نگرانه ده ما قعدت خلف سریه نو زبد یوی سریی نه هم نوی پاتی شه دا سیرت پا درسونه که منگا فرق ذکر کرده یو غزوه ده و دوی مسئله سریه غزوه آقا جنگ ده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بگی پخپل ای سریه آقا ده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده صحابه کرام وسه طولگه یوزی تولی پیغمبر وی زبد دی سریو نم نوی پاتی شه ولوددت انی اقتلو فی سبیل اللہ او زما خو دا ارمان دی چې الله په لار کې ووجلی شوې ثم احیا بیا الله ژوندی کړې ثم اقتل بیا ووجلې شوې ثم احیا بیا الله ژوندی کړې ثم اقتل بیا ووجلې شوې دومره اجر دی چې پیغمبر درې پیلې دا خبره وکړه. په دې حدیث کې مسایل دي. د ټولو نه اولنۍ مسله خو امام بخاري رحمه الله دی خبری ته اشاره وکړه او دا واضح کړه چې جهاد عمل لے او دام د ایمان یو برخه ده ځکه چې لا یخرجه الا ایمان بی ټکی پکې دی. دی ولې وته دی ایمان یې دی کنه. دویمه فایده په دې حدیث کې هغه دا ده چې صحیح جهاد هغه دی صحیح جهاد چې هغه د الله دپاره وي د الله د دین دپاره وي د قوم دپاره جنګېده د ځمکې د پاره جنگیده د طاقت راخکاره کولو د پاره جنگیده د شهرت د پاره جنگیده د جهاد نه دی. بیا دې ساتي چې د ځمکې او د ملک د پاره جنگیده په یو حال کې په یو صورت کې جهاد کې دی شي شرعي او هغه دې سي چې د مسلمانانو یو ملک دی او د دې ملک فوج د دې ملک د پاره جنگي ولی وی پا دی ملک کی مسلمانان دی چی دا غوی حفاظتوش او یا پا دی ملک کی دا اللہ بندگی کی گی جماعتون دی نو چی دا جماعتون تا نقصان ون رسی دا عبادتون پا دی انسانان و پا دی مومنان و بند نشی نو دام سده بیا دا بیا جهاد دیزه که دام دا اللہ دا پارا شو خو محض کدائی چی خورا نو دا بیا شرعی جهاد نده دا بیا شرعی جهاد نده. دویمه خبره د صحیح جهاد د پاره دا ده چې دا به د علمای ربانیینو د فتوو په رڼا کې کیږي مشران علما د امت چې د هغوی په دې دین کې او په دې علم کې ګیرې سپینې شوي او ربانیین الله والی د الله نه یریږي او راسخین فی العلم الله والی جوهر علم ورکړی د دوی د فتوو په رڼا کې د دوی د مشورو په رڼا کې دانی چې هر سړی به ځان له ټوپک رالی او څه به کوي جهاد به کوي چا ویلي پلاني صاحب پلاني صاحب په پلاني به هم مجهولي هغه بل هم مجهولي هغه بل هم مجهولي د مجاهیلو نه فتوا اخیستې او جهاد یې شروع کړی. دغه شان د جهاد دپاره د امیر اجازت شرط دی یو مشر به د مسلمانانو هغه به اجازت کوي وجده دلته د جهاد مسله مخی تلال ما شروع بلنگی کتاب الجهاد بزان لرازی خواست اشاره و تکو وجه دادا یو امیر بی چی پا جهاد که دیر غٹی خبری رازی وش جهادو شو بایی که زخمیان جور شو ده زخمیان با علاج لچر تولی جهاد دیو کو دیو ملک با مقابله که اگر ملک دبانی حمله که ده دوی دی حملونه با بچکی که سنگا پناه کم زکی دا پتیگی و بی پا کم زکی مشوره با چه سرکی
سوک بدل مخ کی منډه وي اېره پر یو امیر پکار اېره پر یو مشر پکار مسلمانانو نو داغه د اجازت او داغه د سرپرستۍ کې بدا جهاد کیږي درشل د دې حدیث دا مسلم ثابت شوا چې هر مسلمان به پزړه کې د شهادت تمور من ساتي چې یو حدیث کې راځي چې چې پزړه کې د شهادت ارمان نه وي نو دې څه دی منافق ته دې منافق مړ شو چې دای پزړه کې نه دلیل بلې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي زما زړه دې ارمان دي چې زمړ شو د الله په لار کې بیا ژوند دي شو بیا مړ شو بیا ژوند دي شو بیا مړ شو تو راځین عبادت ته د جهاد یا سبحان الله د امام بخاری د الله سره نشنا په اور کړو مخکې مسله سره وړه د تیر شی باب د سو لیرز القدر په کوم میاش کې راځي رمضان کې راځي خالدین بعد د باب ته ګوره باب تطوع قيام رمضان من الايمان وباب بيان دي كي چې رمضان پښپو کې منځونه کول دم ایمان دي سوال امام بخاري کې دغه باب را مخکې کړی و او د دې بل سره یو ځای کړی نو خبره به دغه نه بعد دی باب ته وګوره باب صوم رمضان احتسابا من الايمان د رمضان د میاشتې روجې نه هم ایمان دي دغه سره شي ځان دي چې تکړه تکړه کی چې وګور امام بخاری مرګیر کو کنه بخاری سم نو ویدہ د حدیث ته jihad د باب دی یورشت کړه وی د دوه بدره مخې کړه وی د روزي مسله په ټوله یو ځای شی د اوس نه دی په بلی باندې امام بخاری سوګ دی امام بخاری اول د رمضان مسله راوړ او بیا د رمضان مسله راوړ او په منځ کې د جهاد مسله راوړ اشاره دی ته دا وې د رمضان په دې میاش کې د روجې نیو عبادت کول د جهاد یو قسم دی ځکه چې جهاد معنی څه ده کوشش او مهنت کول نو جهاد صرف دغه جهاد نه دی په توره باندې جهاد په توره باندې او جهاد مع النفس د خپل نفس سره جهاد کول دا ټول نه غټ جهاد دی وسې سره د کافر سره جهاد کوي او د خپل خواهشاتو سره جهاد نشي کولای دا څنګه مجاهد دی بیا مخې ته وته د شهوت خبر را له زنانه را له تصویران ویډیوګان را د دومره جهاد نشي کولای چې دا شي نه لري کی نو اولنی جهاد چې کوم په موږ لازم دغه کوم جهاد دی هغه جهاد بالنفس د خپل نفس سره ول جهاد وکړه دغه شری جهاد دی جهاد بالقلم په قلم باندې جهاد کول په جبه باندې جهاد کول چې علما د دین بیان کی ویل کی دم جهاد یو قسم دی امام بخاری اشاره وکړه وې د روجی نیو د شپې تهجد کول دم وې د جهاد یو قسم دی دا غینه باندې بیا باب راوړل دی د رمضان دا او پای کې بیا غ حدیث راوړل دی چې چا رمضان په میاشت کې د شپې منځونه کول ایمان د ایمان د لاسه او احتساب د ثواب د ګټلو د لاسه الله به تر شي ګلوونه وبخي دا غینه باندې بیا د باب راوړل دي چې د رمضان په میاشت کې روجي نه او دم ایمان دي نو من صام رمضان ایمانا او احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه چا چې د رمضان د میاشتې روجي ونیوي د ایمان د لاسه او د صدر د لاسه د ثواب د ګټلو لپاره الله به تر شي ګلوونه وبخي دې ځکه چې بیا چې دینو هغه صاحبانې تورته وکړو کوم چې دا وایي چې ایمان کې عمل ته ضرورت نشته دا غینه باندې باب راوړل دي باب الدین یسر باب باندې دي چې دین ډیر آسان دی وایي دین څه دی آسان دی خو ډیر په خپل ګران کړي په جوراب وي مس حقي او کی چاویل کی پیغمبر ویل کی په سفر کې دوه منځونه یو ځکی او یو ځکی چاویل پیغمبر ویل باران کې دوه منځونه یو ځکی او کی څنګه پیغمبر نه صاحب نو دی به سوي وی د دین دي سو ته وګوره وی ته وګوره خو د دین دی دي سه خو دې بس کوي
دی گرانی مولای سب لیگه دین خگ رانی اکم سانتیه چی بکی اللہ ورکری دا غم خاتمی ما یو پیر پاکستان کی را ما خام منزل روان و جماعت نو بانگ و ریده و چیز و رلم جماعت تنه مولای سب اولانی رکات نواته و پا دویم کلی گیا و نو اگر دویم کلی گیا گزاره و کرده پیچه رو تو ری جماعت نزو سرمی لاو شمون ما دا کار دو اولتا و نکو مولای سب و سنگ اولتا ما پیغمبر سسل و با اولانی رکات و گدو او دویم بی لندو تا خو اولانی لند کو و دویم دیو گد کو خطا شو کسو وینا خطا نیم قصدنی کو مای ولی ویچی دکو تا پتا ولی گره چی لیت کی مسئله سخت کرگا پیغمبر بدا ولنی ولی اگدو ویده دید پارا کسوک رازی چی را ورسی اللہ اکبر دست مهربانه کسوک رازی چی را ورسی مولی سی وی دا پریچی دکو تا پتا ولی وی زه خویم چی دوی رازی و زده دی منزن و تیمو خاجی وی دوی ما جمع نکی جماعت کی یو دلیل باقی دلائلو که داده چی کل دوی ما جمع شروع شو با جماعت کنو بیا با خلق پا کورونو که نیسی منزل با وقتی نرازی بیا بزن لبلا جمع وکو اوست تالا چای اختیار در کرده چی تنا مسئله سخته سکر ما سر یو پیر یو مخکینی خبر دی یو وزیرستانه ملگره با مونگ سر پای درسونو که که ناستو آغا اللہ سبحانه وتعالی آغا دا سینه دی حق تا کلاو کلو ناو با دی خپلو خپلوان دیر تنگو بای دا وزیرستانی او دیر سخ خلق تی چی کم خبر راونی وا نو بیا راونی وا نا آغا با دی ملگر دیر تنگو آغا با طول ریکارد بیا ما تا بیانو یو رزی را تووی نن را تا کسان طول یوشی او ایدائی را تووی چی دا کم خبری چی تا شروع کلی دی دا شتی دا مسئلی طولی سی دی شتی پا جوراب و مسهم شتی پا سفر که دو موزین وزی کولو مشتی دام شتی دام شتی خوی بیا ورس تا امام ابو حنیفه رحمه اللہ چی کل را آغی ناغب با دی مسئلو باندی پڑی راک کود رگی سختی کلی نوز گورا حقل کم زکی دے یعنی اول خو امام ابو حنیفه رحمه اللہ دیسی کار کڑے دے داخل بی دوی وروتا پالا اسی با او ایوزا دس وقت پوری که امام سب دیسی کار کڑے نو امام سب خوبی پا دین کی نوے کار کڑے دیسی دکا ندر او امام سب پاک تیرے دی خبرونا امام سب زمانگ امام دے زمانگ سرتاج دے خدا قصه پسی دوی ورطا پلی دا لکه سنگ چی پسی آقا ورطا پلی دا وی پشپکی بای قرآن ختمو نو پیو خپا باندی با ولادو پینزل سپاری بولی پا بلا خپا با ولادو پینزل سپاری سیداد اگمام سیم دشان سر لائق دی مونس خواه آقا مونس دی چی سنه ولادی خواه مزیدار اللہ تا جاڑی پا خوشو با اچی پیو خپا ولادی دی بو جاڑی اللہ تا تدخو با طول غم دای جولی گم او یا خپا بانی بای در لائشه و تکلیب تی او یعنی زیب سر یو منٹ لی دول نیشی و دره منگ چی بسکول که کلا سبق و رانه با مون کنو استاز بود رو یو خپا بای و یو چه تا کدا برا ابل و پز مک ناغه پینزه منٹ بعد بس طاقت ختم شو و یو سر پینزه لسی پاری و چی تا بی ردو کی و ایتا دا امام سیم خبر او کرا امام سیب بانی در دوگی من پا امام سیب رنده نکرده داد امام سیب عدب و احترام ده چی من گه بیانو و دست خبر شوا چی پیغمبر مسئله بیان کرده او امام سیب پیسی جلو کو پڑه راخ کن و دا خود امام سیب گستاخی که ولی امام سیب مخکی که دو دا اللہ دا پیغمبر نه نه مخکی که دو نو دین سده اسان ده بابون الدین و یسر خواه یو فائده ده ساته چی دین اسان ده صحیح خبره ده خو کمزی که چی اللہ و ده اللہ پیغمبر سختی کرده ده اللہ تب سختی
کیږي. مثال په لیدره اوس یو سړی دی او د جهاد په میدان کې دی او دشمن ورته مخامخ دی او د منځ مسله رااله موز به کوي کنه به کوي کوي به سخته ده دا مسله کنه ده سخته ده دیځ کې به څوک دا نه وي چې بابون الدین یسر باب په بیان د دې کې دین اسان دی به موز پرېږدي یا ټیکهدار سحر څلور بجې راځي او سحر بانګ په څلور نیم وي او دی وختي وځي موز یا کوي نه یا یې مخکې ځان لوکي او بابون الدین یسر باب په بیان د دې کې چې دین څه دی آسان دی د دې نه غلطه فایده نه اخلي آسان دی کوم ځای کې آسان دی چې کوم ځای کې الله بیان کړی چې آسان دی الله پیغمبر بیان کړی چې آسان دی او بیا آسان دی خو د ځان نه پکې آسانتیا پیدا کولی شو نشو پیدا کولی. وقول النبي صلى الله عليه وسلم او وینا د پیغمبر صلى الله عليه وسلم احب الدين الى الله الحنيفيه السمحه د الله سبحانه وتعالى اغه دین خوخ دی چې هغه رښتینی دین دی السمحه چې هغه اسان دین دی دې ګوره سند ذکر نکو. وقول النبي خدا امام بخاری رحمه الله بل کتاب دی الادب المفرد پای کې دی حدیث سند شتي او امام احمد بن حنبل هم دا حدیث راوړل دلته سند شتي په مسند کې وما جعل عليكم في الدين ما جعل عليكم في الدين من حرج ملة ابيكم ابراهيم واذا استاسو دا بلار دا ابراهيم عليه السلام طريقه و حديث بيرونه دي دا ابو هريره رضي الله عنه دير فايده من حديث دي رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دی چې ان الدين يسر دين چې دا سد اسان دي ولن يشاد الدين احد الا غلبه او کم سړی چې په دین کې سختی غوړه کړی دا نو دین په زور ور شوی دی دین په څنګه زور ور شوی دی یعنی دین سختی ته نه دی پرې خو دی در سختی نه چلیږي په دین کې او دا شر خپل په خپل اتیار سړي وزر کړی دی بیا خپل سختی باندې عمل نشي کولای په دین کې د سختی کول غوړه پیغمبر سوی هلک المتنطعون داخله تبادی په دین کې سختی نه ځان نه جوړ او دا سړی سبحان الله چې دین کې ډیره سختی کوي یو ورځ دې سړی شي چې هغه آسان عمل هغه هم پرې خوځي او زړونه خدای الله په لاس کې دي بالکل د پیغمبر په نقش قدم ځه یو مسله آسان هغه بیان کړې ته آسان بیانو. عائشه رضی الله عنها سوي وایي چې پیغمبر ته به چاره دوه خبرو اختیار ورکو نو کم یو به غوره کوو کم چې به آسانو إلا دا چې ګناه به پکې ونه بیا به آسان نه غوره کوو سنتیا په دې مسلمانانو باندې جوړول پکار دي زما خپل ځان هغه مولیانو ته ډېر غوسه کېږي ده چې عوامو ته د مسلې ګرانۍ او الله پکې سنتیا پیدا کړي دا خو د الله بندګان دي الله په ډېر زیات مین دی بیا د پیغمبر امتیان دي هغه په ډېر زیات مینو او ته راغلی ته دوی ته سختیانې جوړې هره خبره ورته ګرانې زه په هغه سپینګیري باندې زما زړه سوځي چې هغه زموږ په دې علاقو کې د بارانونه او د واورې او د غرونه او د خټې په دې کې هغه د شپې را روانې ماسوتن منزله او مولي صاحب وایي دوه منځونه نه یوځای کېږي حالانکه حدیثونه نه ثابت دي د هغه سپینګیري چې خپو وښویږي هغه چې راولېږي یا په هغو باندې مې زړه سوځي چې د سره د کور نه راوځي نه هغه مونځ د سره کوي نه پاره سړی باندې زړه سوځي چې جمع او د دوه درې جورابې چولې او غټولې او بس خپې هیڅ په یخ وبو باندې ځکه چې مولي سبو چې په جوراو باندې مسح نه کی ونی دا مسلې دومره سختې د ځان نه مسلې جوړې شوې دي چې د کمی زنانې سره سړی نو دا به هر کال دا به هر کال د زکات مسله جدا ده هر کال به د ساروی لاله دا به لازم ده کوم ځای لازم ده او دا شال سدیر لاری کول او کړی دی خو وای دا وی دوی چې دین اصل کړی د عوام مو زمونږه مليان به منی ټیټ خلک دي وای ته دې ټیټو منی ته خو ټولې پرې ده
دغه ستا د مولي صاحب ته چې وایي چې دی حق بیانوي دې تا له د منځه دعوت تر کوي که نو بیا ورکوي ته چېرته دغه دې وله منلې ده منزله تلی ستا د مولي صاحب تا ته دا وایي چې ږیره وړکه نه خو په دې ځکه به دا خبرې شروع کړي رفع الیدین ثابت دي پیغمبر کړي د متواتر حدیثو را به شي به دې صحیح بخاري دی وایي چې امام صاحب نه یې نقل خفه نه شي خو د امام صاحب نه نه دي نقل دا ږیره خریل د امام صاحب نه نقل دي دا پینسی په ځان پسې راښکوده د ښځو په شان دا د امام صاحب نه نقل دي کور کې ډیش او ټي وي د امام صاحب نه نقل دي دروغ ویل د امام صاحب نه نقل دي دوکې دړکې کول د امام صاحب نه نقل دي ظلم کول د ښځو د بچو سره د امام صاحب نه نقل دي د خور ایسا ورکی ها خرف الیدین نشو کولی ولی امام سبرنی نقل نیده امام سبرنی ده نقل نیده خوری سمو رکوا اسی و خلبان دی بنو ملی چی زمانگ مولیان و زمانگ امامان و زمانگ کتاب او سی عمل نکی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دین سده اسان ده او چاچی پا دین کی سختی جوڑا کری ده اگر سختی پا دین کی نده چلی دلی دین پی غالب شوی ده نسوی فسددو وقاربو پیغمبر وی ده اعتدال لار خپل کئی چه افراد پا کم نی و تفرید پا کم نی نبا ده حد ناوڑی و نبا کمیگی وقاربو میان روی اختیار کئی و ابشیرو او بیا زیر واخلی که چرتم دین دیسی وکو چه ده اعتدال اگر دین ده وسطیت اگر دینو نو بیا زیر دل پیغمبر در کئی ده جنت وستعینو بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سحر والروحة مسبخین دا تیم مسبخین دا بعد وشيء من الدلجة و دشپی پا دی کی سنس بندگیانی دا اللہ کوئی محنت کوئی کوشش کوئی بعض علماء دلتا ویلی چه دینا مراد دا پینزه منزولم که دیش زکر چه سحر که کم منزراغه سحر منزراغه فجر ماسبخین ماسبخین و مازگر راغه ماسبخین نبات تی مراد دا روحا ماسبخین نبات دا وقت و شیئی من الدلجا کم منزره ما خام و مازگر ما خام و ماسوطن دیتا بگی اشاره شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم محنت کوئی سفر کوئی رو رو سنه سن بندگی ده الله کوي وي خا تیزی که امام بخاری رحمه الله سه ثابته ده چې یو سړی مؤمن نو عمل ته به ضرورت لري تیزی که پیغمبر څه ووي ها وی عمل کوي په سحر کې ماسپخین کې د شپې د الله بندگی کوي دغه شان په دې کې رد هم دی په خوارجو باندې چې دین اسان دی هغوی دا دین څه کړی دی اگوی دا دین گران کرده یو قسم رد پا خواری جو بندی موشو داغین بعد باب راوله ده چه بابون الصلاة من الایمان منزم ایمان ده او باب دی که اگه واقعی راوله ده چه کل قبله بدلشو نو بازو کسانو کم چی دری قبله بدلیدون مخ که ملو نو خلقو بوی چه دا اگوی بگوره سهالی والله يتنزل وما كان الله ليضيع ايمانكم الا نزل كي ايمانون استاسو دي ايمان مراد سدي منزون استاسو كم جي تاسو بيت المقدس تكري دي نوغورا ويديزي كي الله مستسوي ايماني وتوي كافي دي دغشا دغينا بعد باب دي باب حسن اسلام المرء تدي نشا باب دي ده انسان خیست اسلام کم یو دی بے باغی کی حدیث روڑے دا ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی اذا اسلم العبد کلچی و انسان اسلام تننوزی فحسن اسلامه او بید اسلام خیستشی اسلام خیستکیده یعنی یقین لیرشی اخلاص لیرشی عبادتون لیرشی يكفر الله عنه كل سيئة كان زلفها
الله تهر غنا وريجي چې د کړي ده وکانه بعد ذلك القصاص او دا غینه بد بیا اجر میټرو مشتاټ شي اول خدای الله غنونه ختم کی بیا اجر شتاټ شو الحسنه بعشر امثالها يولي يوني کی لس چندش الى 700 ضعف وسو تمرسي يوني کی بسو په وسو والسيئه بمثلها او گناسر الله يوش ماري الا ان يتجاوز الله عنها مگر دا ک الله دغه معاف کی جو خبره ختمه کړه سبحان الله د الله دی رحمت وګور يوني کی لسن دم کی دیش دا غین زیاتم کی دیش وو سو پوری مرسی او بدی سمر لیکلی کی یوا اغن ډیری او جزاء سیئه ها مثلها چې جزاء د ګنا امقدا یو ګنا او نیکانی اغل ډیری الحسنه بعشر امثالها وشکر الله دې رحمت کچرت الله د ګناونه دې ستیر لیکلی نو مخ په دې کې زمنګ دغه حل چې کله ګنا یو شمارل کی نو چې د ګناونه لسند کې دې وو سو تر سي دې سمره به یو بالکل د خلاصي لار نه و او بل حدیث کې درځي بل حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی کله چې یو بنده ګنا وکي نو الله ملائکه ته وی صبر ورته کوي سوخ کتوبه وسی نو بالکل ملکی کدغه وخت توبه و نه ويستا نو بیا ولې یو ګنا ولیکي د الله د رحمت ته دروازې څومره پراخه دي رب العالمین غواړي چې بس اسې بهانه موږ د پاره جوړې ګوره زموږ د اعمال تر دې لایق نه دي چې موږ په جنت ته ورننوځو موږ په الله وبخښه غبانه ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وامنتم الله اذا استاسوا بعذاب بني سكو متوصل عذاب در کول مال صفه درکه کته سو ایمان راوړي او کته سو نیک عمل شي الذي مولا توفيق لك دنيك وعمال لك ولو أو الله سبحانه وتعالى زمنك طول كنا هنا وبخي دينا بعد شراكم حديث سيد أبو هريرة رضي الله عنه دام دقشان دي خا دا مسألة خوتي من ثابتة نكرة دي تيرشي بابنا چه إمام بخاري دلتا سي ثابتة والوالي ها سنگا إيمان ديريگي أو كميگي دليل بسده ویکل چې دی انسان اسلام قبول کو نو فحسن اسلام هو اسلام څه شو خشو غره شو یعنی مخ کې اسلام سو ایمان کمزور او بیا ایمان څه شو ډیر شو خدای نه بعد باب دی باب احب الدين الى الله عز وجل ادومه باب بیان دی کی چې غره دین اغه دی او غره عمل اغه دی چې بغیبن همیشواله وشي په بای کی حدیث راوړل دا عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها وعندها امرأة پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو پیر راغي دا عائشة كورتا أو دا غيسر يو خزنا استوى بي أولوس تا رسول الله تبوسكم من هذه دا سوكوا أغيو تريا رسول الله فلانا بلانيوا تذكر من صلاتها ويا رسول الله دا ديسي منسكي ودا ديسي منسكي ودا دمر وقد منسكي رسول الله ما رسول الله تبوسكم ما ودريقا بس وورا عليكم بما تطيقون دمر عمل كوي چې سمر کولې شي فوالله لا يمل الله حتى تملوا بلام القسمي ويلا ګره په اجر ور کول نستړي کی تاسو به عمل کول استړي شي وكان احب الدين اليه ما داوم عليه صاحبه او دل كم يعمل دې وختي چې باغي باندې سو شي امه شو علي شي وسو سره د کله کله په کال کې او پیر ته جوړو کې شل رکات او قبل هر شپه کې دوه رکات ده الله دغه دوه رکات خو وخت نو دې حدیث نه شو مسلې ثابت شو یو دمر عمل کو چې سمره کولې شي او دوی مدا مسلې ثابت شو چې د الله عمل خو وخت چې غیب اندې مې شو له وشي خیمن بخاری دلته ثابت ولواړي چې عمل په ایمان کې داخله نو ګره وکانه احب الدين دا الله غ دین خوخته او دین نه مراد دلته څه دی
عمل لي نقول عملت دينوي دغينا بعد باب رواه ده بابو زيادة الإيمان ونقصانه بابو بعند دي كي إيمان ديريهم أو إيمان كميهم ده مسألة طولة دقيقة بارا روانة لكم تشي بياني خو بدي كي بدغ يو حديث بيانكو تغاولني حديث ده أنس بن مالك رضي الله عنه حديث ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي يخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن شعيرة من خير ويلابا ده جهنمنا أغس عليه وباسي چه لا إله إلا الله ويلي باقي عمل كره يعني موحيدي ده مثلا بار بار بيانا كره ده أو ده ده بزلكي ده وربشو ده داني أمر إيماني الله بيانا وباسي ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن برة من خير أو الله بآغس عليهم ده جهنمنا روباسي چه توحيد ده كلمة ويلي أو بزلكي ده غنم ده داني أمر إيماني ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن ذرة من خير أو آغس عليهم الله ده جهنمنا روباسي چی پزرکی ضرب برابر ایمانی او کلمه دا لا الہ الا اللہ ویلی پا دیزی که امام بخاری سے ثابت ہو رواری سنگا وربش دانی امرا دویم دا غنم دانی امرا دریم دا ذری امرا او دا دریم اونی یوشان دی یوشان دی تخشان دی دام ثابت شو خواه دوی پزرکی خود دا دانی امرا ایمان دی خواه کم چاول جنتونو تتلی لاغوی سمر غٹ ایمان دی درشان رد پا آغا مرجع او باندی وی چی ایمان لگونهون نقصان نور که دیز گو تا توی چی گونهون سر ده حالو کو چی پا آغا خیرنی کسانو کشو چی لجهنم نروجو پا دی باب که دیو حدیث کافی دی دا بل واضح ده داغین با دی باب راوله ده بابون از زکاة من الاسلام زکاة هم یو الاسلام برخد دام یو عمل لی پا ایمان که داخل لی وقوله تعالى وينادى الله وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء أو الله أمر كلو دي كافران وتجوز ده حق نمني الله وي وما دويت أمر كلو تخالص بندقي بدشاك وي ده الله ويقيم الصلاة أو مزبك وي ويؤتوا الزكاة أو وركوي بس زكاة وذلك الدين القيم أو دا بوخ دين دي نقول زكاة أو موس بكيم دي ودادوانا سيدي عمل لي والله وتدين وي بي حديث رأول دي دا طلح بن عبيد الله رضي الله عنه طلح بن عبيد الله وي وجاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فبيغمبر صلى الله عليه وسلم بس يورزي وكسر عليه من أهل نجد تغدى نجد لاقيه نجد على قد هذا من چه بكيوه ده ده خواهشا ده طول نجد كي رازي ثائر الرأس ببر سريني ولو نسمع دوية صوته او ده پیغمبر سرلي جو اسيس يعني من ده غاغا اغا خلق شوي اوازي نرازي اغا بنگ بنگ رازي ياسي گوني جلي جالي نمان داغه دا گونه ده ده سر پا وليدو ولا نفقه ما يقول او پا خبره نبويدو چه سوئي حتى دنا ترده چه نجدهشو پیغمبر صلى الله عليه وسلم تا او یا ده من ترا نجدهشو فإذا هو يسأل عن الإسلام ناغه دا پیغمبر نتپوس کهو دا اسلام پا باركه چه اسلام ستا وي او را دا دیزنا قلت تلع دا اسلام تپوس او پا آغا وقتی سمر محنت باغوی کود دی دین دا پار او زمان چی دا گینٹر سر پاس گینٹر درسی نو دا بازو دیتا ملاگانی ماتی دی او دا غوی دی محنت و کوشش تو گور پیغمبر والا سا جواب بور کو گورا وی خمس صلوات فی اليوم واللیل پینزم وزون دی پشپا او پاورس کے دا واجب دی دینا دا ثابت شوا چی دی پینزم وزون نالاوا واجب منز نشت الا دا که یو انسانی پا زنبانی واجب کی نظرانه و منخته و که جدا مسئله ده
ځکه صحیح خبره ده او دا به د ویتر باب کې راځي چې ویتر واجب نه دی، ویتر سنت موکد دی. که واجب وي دي ځکه به رسول صلی الله علیه وسلم دې کس ته ویلی چې څو مونځونه دي؟ شپږ مونځونه. خو شپږ ورته ویلی څو وي؟ پنځه. هغه ورته وي هل علی غیرها؟ د دې پنځو نه علاوه نور پکې شته که؟ رسول صلی الله علیه وسلم ورته وي لا، نور نشته، لازم الا ان تطوع، مګر دا که ته نفلي کوې بیا خو نفلي چې څومره کوې کوله. بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي وصيام رمضان، او روجي د رمضان د میاشتې نیوه. هغه ورته وي هل علی غیره؟ د دېنه علاوه نور روجي شته لازم؟ رسول صلی الله علیه وسلم ورته وي لا الا ان تطوع، مګر دا که ته نفلي کوې. نفلي روجي به نیسه. بيبي وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة، بيغمر صلى الله عليه وسلم الزكاة خبر مكرة زكاة لازم دي. أغوي هل علي غير هادين لو بلشتي نور زكاة رما نشتي وينا إلا أن تطوع ما قرد كتن فليس دقي وركن بيوركوا. قال فأدبر الرجل ويسلي روانش سادس لو باندشي أو دديزي نتلو والتتبوس له ببد هل تجد دورو قد سفري كده ببر ویخته وو پا خبرو مسوک وزیه نبویدو روان شو داریک او دیوی دیو پسی کجی تو والله لا ازیدو على هذا ولا انقص فاللامی دی قسمی چی نی دیرو مونی کمو ام دق پیزم ونزون بکو او دق روجی نیسا و دق زکاة مورکو نی دیرو مونی نی کمو. رسول صلی اللہ علیہ وسلم افلح این صدق نسلی یقینن کامیاب شو کچه تریشتیا ہوئی کدی په دین مدری دونسه شو کامیاب شو. موجه سده چې پیغمبر هغه ته ډیر عبادتونه ونه خو یو خو ته پیغمبر اصول خو ده د دین چې ده اصول دی. دوی مده چې د نه مسلمان شه د ډیر عملونه خو نه دي په کار به ته هم د لپاره کافی ده چې لا دې د غراونی سي سوخ بعد به په خپل د نور عبادتونه به وسرم شروع کی خو چې بدی راولې کی او بدی سره ده چې د دې ځین امام بخاری رحم الله ثابت کړه چې وګوره وې دې سړي ته پوس د اسلام کو پیغمبر وته څه خی عمل خی، مطلب دا شو چې عمل په اسلام او په ایمان کې داخل دی. تغیر بعد باب راوړل دی باب اتباع الجنائز من الايمان، باب په بیان د دې کې چې د جنازې سره تل د ایمان دی هلکه دا عمل دی. حدیث راوړل دی ابو هريره رضی الله عنه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی من اتبع جنازت مسلم ایمانا و احتسابا، سوک چی دیو مسلمان دی جنازی سر لارو دی ایمان دلاسا او دی ثواب دی گتلو دلاسا. یعنی مطلب داده چی داغ و خلکو قصتی او تکم چی دی بدل دی پارزی لکه زمان بالا خوکی وی زمان دی پلار پا جنازی کی ولارو او زمانگ پا غا لسنی وکی ناسو داغی دی پارا نه دلت مراد کم خلق تی سر پارت رہے اللہ در رضا در پارت رہے اللہ دی کی چی دی سلی پیزل شلخ پلوان مڑی ہو دی یو جنازی لم نہیں تلے خود دی بیام جنازی لیسی سکی چینا جنازی عبادت تیو عبادت سکر چار در غیر پارا نکی در بدل در پارا نو زمانگا اکثر مروانی وی زمانگا جنازی کی ولا او بے باغت ریسی او خیم لیستے ہو کرنے رجیہ تا گرنہ ہوئے او رہی ہوتے چیزا بکی زبا کی سو من ولا علم زکی چیز گرنہ دا کیری شکل آخر نظر نہیں لگے دلے نہ دے بوتے بے بار بردا خبر مخی تکی او لے زب گرنہ دے رجیہ تا وہاں پلانے پکی دیسو پلانے جو چاہو ہو رہی چاہو دے ہو نو پا دغو عبادتو نو دیتا عبادت ویل ندے پکار زکی دا اللہ دا پارا ندے انہیں پی اجر ملائی بھی قلت پیغمبر وی جو سڑے دا جنازی سر لڑ ایمانا و احتسابا وکان معه حتی یصلی علیها ویفرغ من دفنها، او دے دا جنازی سر ہی جنازی منزموشی او بیا دفن کریشی او دے سر ہی فَإِنَّهُ يَرْجِعُ مِنَ الْأَجْرِ بِقِيرَاطَيْنِ اللَّا بَدْوَلَ أَجْرُ رُكِيدْ وَقِيرَاطَ كُلُّ قِيرَاطٍ مِثْلُ أُحُدْ او یو قیرات د جبل احد امری، یعنی دلب الله سمره ثواب ورکي دو پیری چې جبل احد کی دو پیری چې جبل احد کی د دې په اندازه الله در اجر ورکي ور دې اجر نه ګر دې خلک نه دي خبر
جنازو سره تله او بیا د هغوی باندې مونځ کول او بیا د هغوی خښول. ځکه کله چې عبدالله بن عمر ته د دې حدیث پته ولګېده نو هغه نه منله، وی دې څه خبره خو موږ ته نه ده معلومه. بیا لاړ په عائشه رضی الله عنها پسې چې دې سره ډېر علم دی د پیغمبر بیبي ده، دې نه ته پوس کوم. نو هغې ته ووي وی دې څه خبره مې اورېدلې ده پیغمبر چې ته دې څه ویلي وه؟ ویو خو دې څه ویلي وه؟ نو کاڼه ورسره لاس کوو د غوسې نه ځمکې در واچو. وی لقد فرطنا في قراريط كثيره، زمونه خو ډېر قراريط چې دي بې ځایه شوي دي. دا دلته چې کوم ناس دي تاسو نه څومره قراريط ځایه شوي دي. نو دا معمولي عمل دی. ښه، بیا دې ته وګوره، ومن صلى عليها، او چا چې صرف لمونځ وکړو ثم رجع بیا واپس شو قبل ان تدفن، د ښخولو نه مخکې واپس راغې، فإنه يرجع من الأجر بقيرات، ده وبشو الله بولا ديو قيرات أمر أجر وركي يعني ديو جبل وحود أمره. ده صرف په جنازه باندې نو کوشش کوي چې کم د سره فارغ وخی هغه جمعتونو ته ځای مانځنه چې کم کې جنازې کیږي الله بدل اجر درکي. ګاڼې دې وملګري سره شټوي او هلته ځي وخت سره مقبرې ته ذکر نه کړه د مړي د ښخولو لپاره، د اجرونو به تم ملاویږي او بل دا چې زړه به دې نرمیږي آخرت به ورته رایدي. د هغې نه بعد باب راوړی دی، باب خوف المؤمن من ان يحبط عمله وهو لا يشعر. باب په بیان د دې کې چې مؤمن به په خپل ایمان باندې یریږي چې چېرته زما د اعمال برباد نه شي. او بیا په دې کې هغه ابن ابي مليكه رحمه الله قول راوړی دی، وأدركت 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه. وما دير صحاب الكرام لدري دي چه بزان باني دا منافقتنا يريدو. ما منهم أحد يقول إنه على إيمان جبريل وميكائيل. يوبم دانوي چه زما إيمان دي سيدي لك جبريل يا ميكائيل ولك بزان بيريدو. أصل كي ديزي نسي سابي تولواري ها؟ سن كمي يجاتي كم جنا سابي تشوي یریږي په ځمه منافقت نه، ځکه چې دغه ایمان کم دی. او دا شان دی وی کنه، وی یو بم دا نه وی چې زما ایمان دې سي دی لکه جبريل یا د میکائیل، ځکه چې دغه ایمانونه اوچت ګڼل. په دې باب کې اکتفا وکړو، دا باقي حدیثونه واضح دي. د هغې نه بعد باب راوړی دی، او دا باب به آخرنی باب ولو په کتاب الایمان کې. باب سؤال جبريل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان والإسلام والإحسان وعلم الساعة وبيان النبي صلى الله عليه وسلم له. وباب بيان ده ديكي جبريل لغلو ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواته سؤالي كلو ده إيمان وده إسلام وده إحسان أو ده قيامت پیغمبر ولا جواب وركده. حديث راوله ده بكي ده أبو هرير رضي الله عنه. أبو هرير رضي الله عنه وچد صحابي ده او د دن چې ټوټل څومره روایت نقل لی هغه 15,300 دی. وی کان النبی صلی الله علیه وسلم بارزا یوما للناس، یو پیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خلکو سره ناس. فاتاه رجل یو کسر راغی، دلته خو مختصر دا ذکر شو، نور روایتونه داسې واضح کیږي. فاتاه رجل، یعنی یو کس راغی وي تک سپینې جامې وي او تک تور ویښتې و او تکه توره ږیره و، د سفر اثرات پرې نه ښکارېده. او په موږ کې چا پیژندوم نو عجیبه خبره ده، ځکه که د سفر اثرات پرې وای نو موږ به ویلو چې بهر نه راغلی، خو هلته چا پیژندوم نه. د حدیث معلوم کو که نه؟ خا دی راغی دا سړی په رسول سلم پسې ورته وي، مل ایمان، ایمان څه ته وي؟ وي پیغمبر ورته وي چې الایمان ان تؤمن بالله وملائکته وبلقائه وبرسله وتؤمن بالبعث. ایمان دې ته وي چې ته په الله ایمان راوړې، په ملائکو راوړې، او الله سره په ملاقات باندې چې الله ته مخامخ کېږم، وبرسله او د الله په پیغمبرانو باندې، وتؤمن بالبعث او په دویم پر راپاسېدو باندې. یو خبره به ذکر نه کړه، کما ت
تقدیر باندې په نور روایتو کې شتي وتؤمن بالقدر خيره وشره نور زین کې باغ روایت راځي ان شاء الله. نو دلته د ایمان ارکان ذکر شو. دلته د ایمان ارکان وی د ایمان څو ارکان دي؟ شپږ. د ایمان څو ارکان دي؟ شپږ. ها الله باندې ایمان، رسولانو ایمان، ملائکو ایمان، کتابونو ایمان، آخرت ایمان، تقدیر ایمان. او در افسوس خبر ده ګوره دیس خلک هم شته چې هغوی ته د ایمان د ارکان نه دي معلوم. د ایمان شپږ ارکان دي. بیا ورته ووایي مل اسلام، اسلام څه ته وایي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الاسلام ان تعبد الله ولا تشرك به وتقيم الصلاة وتؤدي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان. اسلام دي تو چې تبد الله بندگی کې او د غسر او شرک نه کې موز بکې او فرضي زکات به ورکې او د رمضان د میاشتې روجې بنیسي. اصل کې د حدیث دي پر نه وړي چې وګوره سوال چې د اسلام شو پیغمبر او ته عمل ذکر کوي، مطلب دا چې عمل په ایمان کې داخل دي. بیا یې چې تاسو کوم مل احسان، احسان څه ته وایي؟ او دا ډېر اوچته مرتبه ده، ډېر اوچته مرتبه ده. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي چې ان تعبد الله کانک تراه، د الله داسې بندګي کول لکه ته چې الله وینې. فان لم تکن تراه فانه یراک، که ته یې نه وینې نو تا وینې، چې دا دې همیشه په زړه کې یې. او دې د پوه کېدو دپاره که تاسو داسې سوچ وکړئ چې یو غټه دایره داسې گول غټه دایره ده، نو دا اسلام دی چې په دې کې دې ترقی وکړه نو بیا ایمان دی، چې هغې کې دې ترقی وکړه نو بیا احسان دی. نو احسان د ټولو نه اوچته مرتبه ده. یعنی یو سړی الله ته ولاړي او داسې ولاړي لکه دی چې الله ویني، دا ډېر اوچت مقام دی، ډېر لږ خلک ورته رسي. نو بیا په دې احسان په دې درجه کې دویمې درجې والا دا دي کوم چې دغه اولنۍ ته نه رسي، هغه دا دي چې همیشه په زړه کې دی چې الله ما ویني، الله دې موږ دغه درجې ته ورسوي. خو دا سوالونه په اصل کې ګوره جبریل کوي. یو حدیث کې دا راځي وایي جبریل علیه السلام راغی او د خپل زنګنانی مات کړو او د چا د زنګنانو سره ولګول، د رسول صلی الله علیه وسلم زنګنانو سره، او بیا د خپل لاسونه په دې خپلو زنګنانو کېښودو. ادب چې طالب علم به د استاد په مخ کې څنګه کینی، احترام او ادب به کوي، په داسې شکل به نه کینی لکه دا یو داسې ډډه لګولي پروت وي، او څوک خپې غځي استاد ته، او څوک خوله وازه کړې دا اګرمي به کوي، او څوک په ږیره کې ګوتې وهي، او څوک ویښته برابرۍ رابرۍ، څوک د جومات لیټونه شماري، دا بې ادبي ده. استاد سره چې کینی نو په ادب او په احترام. دا جبریل علیه السلام ته د ادب و خو اگر که هغې سوال ته ونه کړو خو ویې خود. دا چې موږ انشاءالله سبا کتاب العلم شروع کړو په هغې کې به ټولې مسلې راځي. ښه، بیا ورته وایي متى الساعه، قیامت به کله راځي؟ وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې مل مسؤول عنها باعلم من السائل، دا د چا نه چې تپوس شوی دی د ده سره د دغه یو نه زیات علم نشته چا چې کړی دی. یعنی تا سره چې څومره علم دی دومره ما سره دی، د دې ماته پته نشته. د قیامت ته راتلو علم صرف د چا سره دی؟ د الله سره دی. قرآن کې په درې څلورو ځایونو کې دا مسله بیان شوې ده، علمها عند ربي. وبیا ورته پیغمبر وایي وسأخبرك عن اشراطها، ها دا خو راته پته نشتي چې قیامت به کله راځي، خو دا راته پته شتي چې د دې قیامت ته نږدې کېدو څه نښې دي. اذا ولدت الامة ربها، دا بعض نسخو کې دي سره هیڅ خبره نه. علیکم بالرفق، علیکم بالرفق، اساني کوو ډاری کرد مه کوئ. اذا ولدت الامة ربها، توصل څنګه دي ربتها، ربها ربتها، دوانه سيدي. خا وی کله چې وینځنه پیدا شي مالک داغه، چې ربتها مالک داغه،
د وینځ نه به پیدا شي مالک داغي مطلب دلته څه دی دي کې علماو ډیر اقوال ذکر کړی دي خو دودی سړي چې هغه نږدې دي یو وی اشاره ده دیتا چې اسلام به دومره خور شوی مسلمانانو به جهادونه کړي د کافرانو نه به وینځ راوستي نو چې اوس یو مسلمان د کافر نه وینځ راوسته او به د وینځ سره کورواله وکړو او دا غینه ماشوم پیدا شوه د ماشوم مالک شوه دی کنه خدا خبره کمزوری ده ولی کمزوری ده ځکه چې اسلام خو په هغه وخت کې مخه خور شوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دور ته نږدې او دلته وی چې قیامت ته نږدې به دي سکی یو قول ډیر د زړه ته نږدې دی او زړه به مطمئن کیږي هغه دا دی چې قیامت ته به نږدې د مور پلار قدر ورک شي نو د دې زنانه نه چې کوم بچی پیدا کیږي دی به دومره بې ادبه وي او د مور پلار به خیال نه ساتي داسې به وي چې د مور پلار یې نوکران دي او دی مالک دی او دا دې خبرې سره هم برابر ځکه چې قیامت ته به نږدې فساد ډېر شي دا هم یو قسمه فساد دی چې بچی به مور پلار ته د نوکرانو په نظر ګوري او داسې شوي دي ډېر واقعات داسې راغلي دي خلکو ته معلوم دي چې یو کس روان وي یا ناسې چا سره پلار پسې راشي او هغه سپین ګیری سادی وایي دا څوک ته وایي دا زموږ نوکر دی موږ له چای پخوي یا زموږ کور پاکوي یا جنکۍ داسې چېرته لاړې شي مور ورسره لاړې شي نو مور خو سادی مشره ښځې نو د دې د لاسه چې دا ساده خبرې کوي یا د دې کپړې ساده دي نو هلته هغو ته ده وایي دا زموږ نوکره ده موږ له لوښي نیسي نو قیامت ته به نږدې داسې حالات وي راشي دویمه نښه وإذا تطاول رعاة الإبل البهم في البنيان أو كلتش شبنكيان چې دا غوي سره تور او خاني دا او خان ساتي دوی با دنګي دنګي آبادياني جوړي کې مالدار بشي دا د قیامت ته نږدې کېدو نه خدای چې شپنکیان بس شي مالدار بشي په غرونو کې اوسېدو ګډي بيزي به سره وي اوخان به سره وو غواګانې به سره وي میخې به سره وي هغه په آخري زمانه کې څه شي مالدار شي او روایت کې داسې هم راځي چې کمزوري به زورور شي او زورور به کمزوري شي نو دا خلک چې غریبانان دي او دغه ګډو بیزو ته او دې څارو ته ناسي هغوی به مالکان شي د څه شي د غټو غټو بلډینګونو او دا نښه ښکاره شوې ده دا نښه ښکاره شوې ده چې دا خلک د دوی سره ښه ډېر ډېر مالونه دي بيدوي في خمس لا يعلمهن الا الله بينزه خبري دي جسري بل لا تعلمي دي ثم تلا النبي صلى الله عليه وسلم الايه بيغمبر صلى الله عليه وسلم ده ايات في سوره لقمان كده ان الله عنده علم الساعه الا سر ده قامت علم ده تكل برازي وينزل الغيث باران بكل وريق ده علم چه سر ده ده الله سر ده ويعلم ما في الارحام ده مور بخيتك سدي ده علم ده چه سر ده ده الله سر ده وما تدري نفس ماذا تكسب غدا او سبب سكي جدا علم چا سره دي الله سره دي وما تدري نفس باي ارض تموت يو نفس وكم از مكه باندې مري دا علم چا سره دي صرف الله سره دي ثم ادبر بين سره لا فقال ردوه رسول الله غري ولي ورشي فلم يروا شيئا نسوك ونليد بيو ملغرو هذا جبريل دا جبريل جاء يعلم الناس دينهم راغلو خلقو ته دا وی دین خو مته اوس تیمه کوروز کی ذکر کړو چې سوال په یو قسم ده یو سوال کول د څه لپاره د ملګرو د پوه کولو لپاره دي چې جبريل سو څه خلې چې په ایمان نو پوه او په اسلام نو پوه پوه خو د صحابه کرام پوه کول د دې لپاره سوال کړو نو دا حدیث راولم دې لپاره دی چې وګوره هغه د اسلام ته پوسو کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته اعمالو خو دلیل به دې باندې چې اعمال په ایمان کې داخل دي په دومره حدیثونو باندې به اکتفا وکړو په کتاب الایمان کې به دغې نه بعد دا مسله راوړلې چې غنیمت نه خمس ورکول دا ایمان دی به دا مسله ثابته کړې ده چې د عمل لپاره ښه نیت ساتل او د ثواب په نیت کول دا ایمان دی او دا حدیثونه واضح دي ان شاء الله
سبب بإذن الله ده كتاب العلم نشوروكو الله سبحانه وتعالى دي مقلة توفيق راجي قرآن وحديث وإن عمل كولو هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.